تاجکستان او ازبکستان سره د طالبانو جنجال په جوړېدو د دفاع وزارت وایي تاجکستان او ازبکستان د افغانستان چورله کې بیرته راوسپاري. نور جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. دفاع وزارت یو ځل بیا له تاجکستان او ازبکستان غوښتنه کوي چې دغو هیوادونو ته د افغانستان لیږدول شوي چورله کې دې بیرته کابل ته وسپارل شي. د دې وزارت ویان دغه الوتکې د افغان حکومت او خلکو مال بولي او ټینګار کوي چې دغه الوتکې به له تاجکستان او ازبکستانه بیرته واخلي. د دفاع وزارت ویان عنایت الله خوارزمی وایي ازبکستان او تاجکستان زموږ ګاونډي هیوادونه دي، موږ له هغوی سره د ښو اړیکو غوښتونکي یو او له هغوی زموږ دا غوښتنه ده چې د ګاونډیتوب او ډیپلوماټیکو اصولو له مخې دغه الوتکې افغانانو ته ورکړي او هر وخت چې وي بیرته به ترې واخیستل شي. تر دې مخکې امریکا اعلان کړی و چې د جمهوریت د وخت چورلکې او الوتکې به اسلامي عمارت ته ور نه کړي، خو د نظامي چارو شنونکي د دغو چورلکو د بیرته لاسته راوړلو یوازینۍ لار د سرپرست حکومت او امریکایي چارواکو ترمنځ خبرې بولي. د نظامي چارو شنونکی اسدالله ندیم وایي که طالبان غواړي دغه هلیکوپتر یا نور پوځي تجهیزات ترلاسه کړي، غوره ده چې له امریکا سره خبرو ته کښېني. په دې مسله کې له امریکا پرته بل غوراوی نشته. د سیاسي چارو شنونکی زلمی افغانیار زیاتوي د افغانستان سپکې او درنې وسلې او چورلکې چې ازبکستان او تاجکستان ته وړل شوي د افغانستان د ملي اردو او بیت المال دي او باید بیرته راستنې شي، خو دغه هیوادونو له امریکا سره په همغږۍ دغه کار نه کوي.